ملګرو د اختر ورځې دي کنه، هر سړی چې کم دی د اختر خوشحالي مانځي، خو بل خوا چې کم دی یو موضوع به انسان سره ظلم وشو، زیاتی ورسره وشو. تاسو ته په سکرین باندې یو تصویر ښکاري کنه، دا یو موضوع به انسان دی، دا چا وتښتولو او بیا چې کم دی په یو ځای کې وارتولو، دا چې کم دی بې وشو چې کله اسپتال ته یوړلو کنه، هلته یوله ټیسټونه وکړل، هلته یوله معاینه وکړله کنه، نو دنه چا ګورده ایستې وه، د دې موضوع به انسان نه چا ګورده ایستې وه او په یو ځای کې لړه کړې وه. آخر دا مسلمانان کوم خو روان دي، یو موضوع به انسان وتښتولو او ګورده ته ویستله، ته چا سره څه ظلم کړی او څه زیاتی کړی وه؟ دا خو یو موضوع به انسان و کنه، دا خو نه پوهېدو، دا خو دیوانه و لیمنه و، د ده یو خپله دنیا وه، خو دا هم د مسلمانانو اونو بخلو او زیتی ورسره وکړلو. کتونکو دا یو ګروپ راوتی دی کنه، دغه رنګې عوام چې کم دی اغوا کوي او بیا ته ګردي وباسي. په دې ګروپ کې چې کم دی ډاکټران هم شامل دي، دغه ډاکټران چې ګردي د خلکو نه وباسي او بیا په ګران قیمت باندې خرڅوي. زمونږ د حکومت زمونږ ادارې دوی خاموشه ناست دي، څه ورته نه وایي. دا ظلم دی، زیتی د شروع دی. دغه شانتې یو ګروپ راوتی دی، ویلې کېږي چې خلک و تختی، ماشومانو تختی، یا چې کم لیونی هغه تختی، یا چې کم نشې والا خلک وي هغه تختی کنه، او ګردی تو باسي او بیا خرڅي کی په اسپتال کې، د ګردی وباسي او بیا خرڅي کی. نن سبا چې کم دی په پاکستان کې انسانیت ختم شوی دی، ظلم دی، زیاتی دی، نو د ګناه څه واخر؟ کتونکو زه یو خبر کوم او بار بار یې کوم، پرې پاکستان کې انصاف نشته دی. که چېرته انصاف ورکې وی کنه، نن به دا کیسونه نه کېدلې. موږ ډېرو کتل کنه، ماشومانو سره زیاتی وشي، مړی وشي، خو بیا هم هغه ظالمان بهر ګرځي. 500 مړیو کا پیسې ورکه بهر ګرځا، بس دا پاکستان دی، هر څه پکې چلیږي، پیسې ورکه بهر ګرځا. ظلم دی، زیاتی دی، روان دی. زمونږ دا ملک چې کم دی د اسلام په نوم جوړ شوی دی، اسلام یا جمهوریه پاکستان، خو ټول کار چې کم دی بی تولی دی. قدرمنو کتونکو اوس دا ظلم شوی دی، د ګناه څه واخر؟ دا چې کم دی پروژه کې چا تختولی وو او بیا د اختر په شپه پته ولګېدله چې دا دغه رنګې چاته ګورده ایستې ده، نو دا سره باندې اوسه کېږي؟ آخر ذمېوار څوک دی؟ تپوس څوک د چا نه وکړي؟ کتونکو کومه تاسو ګورو کنه، غریب سړی چې کم دی ځان سره یو چټا کوي، چرس نه شي وړلی، ګیریږي، خو دغه رنګې سړی عام چې کم دی یو لوی انسان دی وتښتولو پته ونه لګېدله. خو ظاهره خبره ده چې دا خلک ورسره میلاو دي، تا خپل منځ کې میلاو دي. زمونږ پښتنو ته چې کم دی چل دی، بس چل کې ول دی، ډرامې دي شروع دي، او زمونږ د ادارې ورته څه نه وایي، دوی ته کلارې انتظار کوي، ګوري ورته. دا ظلم دی، زیاتی دی، دا ظلم چې هر چا کړی وي کنه، الله دې تباه و برباد کړي. که چې دا ډېر معصومه انسان دی، دا ډېر معصومه انسان دی، زیاتی ورسره شوی دی. دا ویډیو خامخا مخې شیر کړئ، ډېره مهرباني.